الرحمن الرحيم. فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق وإنا لصادقون آمنت بالله وبكتابه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. مخکنی درس کې دا خبره شي وا چې ملمانه رالل فرشتي د انسانانو په شکل کې ابراهیم علیه السلام خواله. ابراهیم علیه الصلات والسلام سره خبره اتره وکړه او بیا هغه ته خپل ځان وښود او مقصد یې مو وښو. ځان یې ورته وښو چې موږ فرشتي یو، مقصد یې ورته مو وښو چې موږ د لوط علیه الصلات والسلام قوم تباه کوو، ختمو، هغه منې عذاب راولو. او اعتماد کې واغسته هغه خوشخبری ورکړه چې ته ستا به زوی کېږي. نو د لوط علیه الصلات والسلام د ابراهیم علیه السلام رشته دارو کې، یعنی رواری و، تفاسیرو کې رواری لیکلې. نو ابراهیم علیه السلام په دې خپه کېده چې ولې دې زما وراره قوم تباه شي. نو فرشتو چې ابراهیم علیه الصلات والسلام سره خبره وشوله، نو دغه ځای نه فرشتې راغلې لوط علیه الصلات والسلام خواله. او لوط علیه الصلات والسلام اردن په مشرقي طرف باندې سودم خار کې پاتې کېده. خلک چې وایي سودم تشین دی. نو چې هلته و فرشتې راغلې دې ته دلته، خو قرآن کریم په دې ځای کې ترتیب لږ بدل کړ دی. وروستو خبره مخکې کړ ده او مخکې وروستو کړ ده. سورت هود کې او سورت اعراف کې او نورو ځایونو کې قرآن کریم ترتیب برابر ساتل دی. یعنی اول نه فرشتې راغلې، لوط علیه الصلات والسلام ورته وایي چې انکم قوم منکرون، تاسو خو څه ناشنا خلق یې، سړیه څوک یې؟ نو فرشتې چې راغلي وي نو هغو بالکل د داسې هلکانو شکل کې راغلي وي چې د هغو له ږیره بریتنۍ راغلي او ښایسته وي. لوط علیه السلام پریشانه شو او دومره پریشانه شو چې قرآن کریم وایي سی ابهم وزعقا، انتهای سینه تنگ شو، زړه تنگ شو. موږ چې سړی زړه مې تنگ دی، سخت پریشان یم، سخت پریشانه شو چې میلمانه رالل قوم داسې حالات دی. نو لوط علیه الصلات والسلام ورته وایي تاسو خو ناشنا میلمانه یې. پریشانه شو ډېر زیاته. دلته نو دا خبره مخکې پکار ده چې میلمانه رالل، ورپسې بیا د میلمنو په باره کې چې د قوم کم نیت او اراده وه چې قوم کمې رامنډې وورې، یو بل له زیرې ورکه. قرآن وایي وجاء اهل المدینة یستبشرون، د لوط علیه السلام کلي والا خال والا چې دي هغو یو بل منې زیری کړو، او پلان کیه زیره مې در باندې وي، څه زیره؟ یو دوه لکان راغلي لوط علیه السلام کرول ډېر ښایسته دي، رامنډې کړه شابه. هغه به بل ته وي زیره مې در باندې، هغه به بل ته وي زیره مې در باندې. قرآن وایي وجاء اهل المدینة یستبشرون، خوشحالېدل، زیری یو بل ورکول، منډې وهلې. الله اکبر. نو بیا لوط علیه الصلات والسلام
نو پکار دا دا اور پسې قصه شي روستو بیا د لود علیہ الصلوۃ والسلام ته فرشتو حکم وکړو چې ته وزه یاس نو قران کریم دیږي کې ترتیب بدل کړ دے دیږي کې قصه د لود علیہ السلام کوي مقصدی خبر هغه دا چې لود علیہ السلام له فرشتې څنګه راړي نو د قوم قصه خو مخکوم تیر شي دا بیا هم شارټ کټ غونې وکي مختصر غونې نو لود علیہ الصلوۃ والسلام له فرشتې رااله نو لود علیہ الصلوۃ والسلام ورته انکم قوم منکرون تاسو ناشنا خلق یې تاسو ډیر ناشنا خلق یې زه تاسو نه پیژنم ناشنا یې نو لود علیہ السلام ځکه پریشان شو چې لود علیہ الصلوۃ والسلام وی چې دا کوم قوم چې دی دا کوم کسان چې دی ناشنا راغلی منکر راغلی زما ملمانی دی نو د ملمه بیزتی چې دا د کوربه بیزتی ده او لود علیہ الصلوۃ والسلام ته د خپل د قوم پته وه چې زما قوم د دې قبیلې دی او زما قوم چې دی دا به بیا دغه شي لکه زما بیزتی به وشي زما ملمنو بیزتی وشو نو زما بیزتی به وشي تر دې پورې چې لود علیہ الصلوۃ والسلام چې ډیر پریشانه شو خلقو نه خلقو را منډې وکړې نو لود علیہ الصلوۃ والسلام وویل وجاءه قومه يهرعون اليه سورة هود کې الله وایي او راغې قوم د دې لوط علیه السلام يهرعون اليه را منډې وولې رامات شو د دې طرف ته ټول قوم راغې را منډې وولې دو دا کلی هم ډېر ښایسته جوړ کړی و تمام مکمل کلی چې هغه مکمل باغ باندې مشتمل و ټول باغ و خو خلق ډېر بدمور و ومن قبل كانوا يعملون السيئات او د دین مخ کی دا خلق چونو دو بد کارونه کول غلط کارونه به کول قال يا قوم لوط علیہ السلام ورته یا زما قوما هؤلاء بناتي دا ستاسو خزی چې دي دا زما لونه دي پیغمبر د قوم پلاری دا زما لونه دي اطهر لکم دا تاسو له ډیرې پاکې دي فاتقوا الله الله نه ویریږئ ولا تخزوني ما مشرموئ فی ضیفی په باره زما د میلمنو کې ما خپلو میلمنو ته مسپکوئ مم سر ټیټوئ بیا چې اچل ونه شو قوم ورته وایي چې نه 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 ورته وي ما لنا فی بناتک من حق من دی خزو زره هیڅ تعلق نشتی و انک لتعلم ما نرید تا ته پته ده چې موږ کوم کار کول غواړو هغې منې ته پوهوایې موږ دې خزو سره تعلق نشتی کوم چې موږ یې لرل هغې منې ته پوهوایې که موږ هغه کوو که نه نو لود علیه السلام وایي الیس منکم رجل الرشید نشته په تاسو کې یو ځوان چې زما مدد وکړي الیس منکم رجل الرشید بیوی لو ان لی بکم قوتا ارمان دی چیز مضبوط وی طاقت ور وی لو ان لی بکم قوتا او آوی الى رکن شدید قوم پیغمبران زر خلق داس داله بکردی دمر پریشانه کرو دمر چی لوت علیہ السلام و السلام بالکل غی سی ابهم وزاق نو ملمانو خو چونگی مخکې راغلی دی آیاتونو کې د میلمنو قصه رستو ده کله چې لوط علیه السلام له فرشتې راغلې نو هغه ورته تاسو ناشنا خلق یې دلته قوم را منډې وولې لوط علیه السلام پریشانه شو هغه ورته وویل فرشتو لوط علیه السلام ته قراره کینه غلی کینه هغه دا قوم را منډې وی تاسو پسې هغه لن یسلو الیه د دو لاس مونږ ته نشي رارسېدلی بغل بېغمه شه ته ولې پریشانه کېږي وي ښه وي تاسو ولې راغلي یې وي بل جئناک بما کانو فیه یمترون دا خلق چې کومې خبره کې شک کوي مونږ هغه خبره تا ته را وړ ده انشاءالله دغه خبره به ختمه وکړي خیر یې لوط علیه الصلوۃ والسلام ښه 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 بیا لوط علیه الصلوۃ والسلام ته څلور خبرې وښولې چې دې منې عمل وکړه او دا کار به ته وکړي او ان شاء الله سبا سار وختینه به خبر را ورسی سبا سار وختینه په دومنی عذاب راشی دې اتون کې دا تذکرہ
فلما جاء آل لوط المرسلون فلما پسار کل جاء چرال دا فرشتی چرال آل لوط القرنی دلوط علیہ الصلاة والسلام تا المرسلون را لے گلے شوی فرشتی رال قرنی دلوط علیہ الصلاة والسلام تا قال لوط علیہ الصلوۃ والسلام ورتوی انکم یقینا تاسو قوم منکرون ناشنا تاسو ډیر ناشنا خلق زه تاسو نه پیژنم لوط علیہ السلام ناشنا ځکه چې د هغو شکلونه که ستاسو خیال لري زمونږ د پښتنو شکلونو د سندیانو د بلوچیانو شکلونو کې هم فرق وي بیا زمونږ د چین والو شکلونو کې فرق دی داسې ورته غونې نه زمونږ د امریکي والو شکلونو کې هم فرق دی د هر علاقې د خلکو یو جدا شکل وي دا د هغه علاقې د خاورې د هغه علاقې د آب و هوا د هغه علاقې د خوراکونو د هغې سره میچنګ دغه کوي لکه برابري کوي نو چونکې فرشتو شکل جدا و نو لوط علیه السلام وایي چې سړي خو دې لرې نه راغلی دا یې ورته منکرون ناشنا یې او دویمه خبره دا ده چې بالکل ینګ هلکان دې ږیره بریتې لاندې نه شي نو دا په دې کلي کې خو داسې هلکان ګرځېدی نه شي دا کلی دومره بې امنه کړی و دومره بې امنه کړی چې داسې هلکان پکې ګرځېدی نه شي دې مې نوم پریشانه شو چې دوی څنګه لاړل او درېمه خبره دا ده چې هلکانو مو ښایسته وم لوط علیه السلام مزید پریشانه شو چې دا څوک دي نو ورته وي انکم یقینا تاسو قوم منکرون ناشنا قوم یې تمام ولیان ولی چې ورته ویل کېږي تمام خلق ورته قطب قطبان ابدال ورته وي اتباع ابدالان تمام نیکان صالحان علما تمام پوه د امت د قرآن څومره خلق چې دی تمام دا چې ټول را یو ځای کې د دو علم د دو مرتبه د دو مقام د دو اوچتوالی د دو عبادت د دو نیکی دا ټوله را یو ځای کې د یو پیغمبر ګوتې ته هم نه رسي پیغمبر دومره قیمتي یو پیغمبر ګوتې ته نه رسي د تمامو خلقو سره د صحابو دا د پیغمبر د ګوتې عمره دا نیکیانې نه دي پیغمبر دومره قیمتي دی الله پر منی دی وی آی پی دغه دی انسان دی ډېر زیات قیمتي دی نو لوط علیه السلام پیغمبر دی او زمونږ دا خلق وایي چې بابا ته پته لګي او دادا ته پته لګي او پیر ته پته لګي او میر ته پته لګي ویر ته پته لګي په دې کته په دې ښارونو علاقو کې خلقو ځان له دغه کینول دي مطلب دا دی چې دروازې جوړې کړې دي دا دروازه دا لس اته دروازې دي هر دروازې مې جدا جدا دغه لیکلې لکه مطلب څوک کور ساپورټ ښځې نه ورته ته پنځ نمبر دروازې مې دنده کېږه څوک مطلب دا دی چې غریب هغه دې تین نمبر مې لاړ شه څوک چاته بله څه مسلې نو جدا جدا دروازې دي نو بار چې کومه سیکرټري نه شي ته څنګه چللی نوم مو مار سره ته معلوم کړي نو بیا پلانکې دروازې مې لاړ شه نو دنده خو پیر ته پته شي په دې دروازه مې هغه راځي چې ښځې ځغلولې یا چې دنده راشي هغه پلان کې ته ښځې نه ډېر ساپورټ یې کس هغه وس سړیا پیر صاحب خو رسېدل دی پیر صاحب خو زما خبرې نه خبر دی نور هغه ته پته دی چې دوه ځل ده ټریک کوي دروغ ورسره ګیم ورسره کوي دې مې هېڅوک نه پوهېږي اوس یو طرف نه لوط علیه السلام د الله پیغمبر دی او بل طرف نه فرشتې دي نو دا ډرامه خو نده روانه کړه چې ډرامه روانه ده ډرامه دې ته ویل کېږي ډرامه او حقیقت کې فرق دا دی چې ډرامه دې ته ویل کېږي چې هلک وایي زه به دستې نه شاته شم زه به داسې را تاو شم ته به داسې تاو شي بیا به زه دا مونږ به یو بل نه وینو ته به دې کې پټ شي زه به داسې تیر شم دې ته ویل کېږي ډرامه نو ډرامه دې ته ویل کېږي چې کردار مخکې ولیکلی شي او هغې منې وښودلی شي چې ته به داسې کوې زه به داسې کوم دې ته ډرامه وایي او حقیقت دې ته وایي چې ناڅاپه یو خبره پیدا شي دغه نو اوس که دا ډرامه وي فرض کړه یونو علیه السلام لوط علیه السلام فرشتو جو ډرامه کوله جو خبره خلاصه ده ولکه ډرامه نه دا حقیقت دی نو څنګه لوط علیه السلام په پټو نه پوهېږي زمونږ دا باباګان چې پوهېږي لوط علیه السلام پیغمبر دی هغه نه پوهېږي بل طرف نه فرشتې دي دواړه طرف نه قیمتي خلق دی هغه نه پوهېږي زمونږ دا باباګان زمونږ دا پیران چې دي هغه پوهېږي لکه الله اکبر دومره دروغ دی علم غیب په پټو شي
نو بیا دا کوم خلق چې تعویذونه لو باسي خدا پاک دا چې بابا گا مار والا ماران والا بابا بیا بل بیا دا کوډی چې لو باسي بیا دا منتری چې لو باسي بیا بندونه چې لو باسي بیا چې تعویذ کړه چې راشي راولګي یا الله پاک پیغمبر چې دی هغه په پټو نه پوهیږي وی ما سره پیریان دي نو ستا پیری څنګه پوهیږي پیری پس پیغمبر غټ دی کې پیری غټ دی پیغمبر مرته پوچھتے کہ پیری اچت تھا پیرے سنگ پوئی گی پیری آن دی ماسو جنات تھی تمام بکواس دروغ خلق و عقیدہ خرابول او دارنگی خلق پشک کیا چول او زان دے پار کاروبار جوڑول پیسی جوڑول زان دے پار دا بالکل بکواس تھی پیغمبر دے پیگی پیغمبر فرشتی راغل لی مخامخ ناس تھی حقیقت دے پیغمبر ورد دی قال لوط علیہ السلام انکم یقینا تاسو قوم قوم منکر ناشنا ہے زن پی جن مسو کی تعرف خپل کای وس دی جن پاپ رس پتہ لگے فرشتو زانو خو قالو فرشتو ورته وی بل جینا کا بل کرا غلی من غتا تا بما پہرس کانو چودا خلق فی پاگی گیم ترون شک گو دی خلقو چې کومې خبره کې شک کو نو موږ هغه خبرې باره کې راغلي وو خبره سوا لوط علیه الصلوۃ والسلام دی قوم دی چې قوم دی کار نه بس کوي دی ګناه نه بس کوي دی الله نه فرمانه نه بس کوي کني عذاب بدر منی راشي قوم ورته وی چې نه نه دی منی عذابونه نه راځي عذابونه په دی نه راځي دا سوای وی دی منی عذاب راځي نه راځي شک کو واتیناکا اور اغلی یومنگا تا تا را ورد منگا تا تا بالحق رشتیا خبرہ صحیح خبرہ دا اللہ طرف نے رشتیا خبر منگا ورد کرے و انا او منگا چیو لسوادقون خام غرشتنیو منگ تا تا رشتیا خبر را ورد او منگ رشتیا ویو نلوت علیہ الصلوۃ والسلام تے سلور خبر وکڑی نمبر ایک خبر دا وکڑی چ دشپی گوزا سیشے چربانگ ٹیم کی بوزی چربانگ ٹیم کی با وزی ځان سره خپل ملګری اخلي دیمه خبره دا وکړه چې ته به اخر کې ځي مخکې به ستا قوم ځي خلق به ځي لکه تبلیغي جماعت کې چې وي امیر به وروستو ځي نو قرآن و لوط علیه السلام دی ته به وروستو کېږي امیر ته مشر وروستو به ځي درېمه دا ووایي چې ولا التفت منکم احد شاته به ګوري څوک داسې نه ګوري چې بیرته څه کېږي د خلقو تماشا به نه کوي ځان به وباسي صرف بیرته عذاب راځي که گٹی وریږي که کلی اوچتیږي که ار چل کیږي که چیغ وکولیږي خو بیرته به نه ګوری ہاں کم کس بیرته وکتل بس هغه به عذاب کې مبتلا کیږي امن به عذاب راځي بیرته به نه ګوری دریم شرط ورسره ولګو او څلورم شرط ورسره ولګو چې سیده به ځای د کوم ځای حکم چې درته شي د اقا ځای ته به ځای لاره کې به ودرېږي را ودرېږي نه څلور خبرې لوط علیه الصلوۃ والسلام ته نو لوط علیه السلام یې ټیک شو او یو بل ځای کې لوط علیه السلام دومره سپورټه شو هغه ورته چې سار به دې الله عذاب راځي څه ټیمه سار لوط علیه السلام الیس الصبح بقریب سار خو ډېر لرې دی سړو تو خو زه ډېر سپورټه کړم سار به عذاب راځي اوس پې لکه مثلا اوس پې راولای سار به عذاب دومره راځي دومره ته تنګ شو نو لوط علیه السلام ته وویل الله پاک سرور خبرې وکړې فرشتو چې ورته کومې خبرې وکړې دا د الله خبرې وي خبر یې ورته وخولې هدایت ورته بیان کړ سفر هدایات چې داسې به کوي ورته وي فاسری بیالکا فاسری نوروان کا بوزا بیالکا خپل کورنۍ خپل کور والا بقطع من الليل بقطع په یو ټوکړه من الليل د شپې کې معنی دا شپې شپه به روانې دا سر مالې ټوکړه چې پاتې شي نو په دې کې وزام شپې به وځي تیاری کې یو شر دویم واتبع ادبارهم واتبع اوزا روان شا ادبارهم د دوی نه وروستو دو مخکې که قوم مخکې که خلق مخکې که نارینه زنانه ستا بردي دا مخکې که ته ورپسې شه ولا يلتفت منكم احد ولا يلتفت او نبغوري منكم دتاسنا نبغوري رستو منكم دتاسنا احد هسوكا پشا به هسوك دا سنگوري سر بناړي بيت بقوم تنگوري خلقو تبنگوري
نو بل کی بیا راضی چی لوط علیہ السلام دا ہے نہ بغوری مل کوم نتا سنا نہ ولا یلتفت او نہ بغوری شاتا من کوم نتا سنا احد حسوق ومزور وان شی زی حیث کم جتا تو مرون جتا است حکم شه دے وقضینا افسلوا ورول منگا فیصلہ اللہ ما فیصلہ ورولا بس وقضا ربک فیصلہ نکلا قضا یغزی منا فیصلہ شیدا فیصلہ ورول منگا الیہ دیلو تعالی سلام دتا ذالک الامر ددی پروگرام او ددی کار کم فیصلہ چ اللہ کڑیو جز ولوت علیہ السلام قوم غر کوما اگر فیصلہ ابراہیم علیہ السلام تم ورولا لوط علیہ السلام تم ورولا جدا چل کی ورخه او سی ورتوی ان یقرن دابرا اولائی دابرا من من زیلی من دو زیلی من ددی خلق زیلی ددی خلق مقطوع کٹ بکڑے شی غسی بکڑے شی پری بکڑے شی مصبحین سبا په وخت کې سار مال ټیم کې دا به غوسی شي سار مال ټیم کې د دوی زیل شي دا به ختم شي دا به زړه ختم کم زیل بول زم پښتانه چې وي زیل بول او باسو نوغه بول او باسو نوغه ختم به کم لوط علیہ السلام دې دا په سلام ورولا نو وجا اهل المدینه ته استبشرون نو بس بلق قصه ده قدا او کلی والا وسنګ رامن دی ولې ملمنو پس نو هغه قصه وکي ترجمه یو ځل بیا فلما بصر رجع اشرا لیا دف راجا رال آل لوط لوط علیہ السلام کو رنے تا المرسلون لے گلے شوی فرشتے قالا اوی لوط علیہ السلام انکم یقرن تاسو قوم قوم منکرون ناشنائے قالو دوی اوی بل بل کی جئنا کارا غلیو منگتا تا بما کانو پاہ غسمنی فيه باغي قيم ترون دو شكي وعتيناك را ورد منغتا تا بالحق رشتياك لك مضبوط خبرا وإلا أو يقر المنجيو لصادقون قام خرشتيا ويون فأسري پسروانك بأهلك خبل قرني بقطع البيو تقلا من الليل دشبي واتبع أوزا ادبارهم ددون رستو ددو پسیزا التفت او نبگوری شاتا من کم دتا سنا احد نسوک ومزو روان شای یا زی حیث تو امرون دکم زی جتا ستا حکم شیدی علت زی دی جن زی اللہوی وقضینا او فیصل و اول علماء الیه دتا ذالک الامر دا کار چکم بس ابا کی گی دا میں ورطا واورا ہو کر مخ کی مورتا ہوئی خبردار میں کہو اطلاع میں ولا ورکلا چی ان دا پری بکرشی غصب مقتوع پری کرشی ویدے پری بکرشی مصبحین دا سبا پو وقت کی اللہم وفقنا لما تحب و ترضا من القول والفعل والعمل اللہ دی اخلاص اللہ یتنسی اللہ دی ریالا کی ورنا عجبنا مگا بچ کی سچ منگا وی واو ری دلتا دی اللہ پا خپل دربار کی قبول کی اللہ زمین رضا شی اللہ زمین رضا شی زمین تمام گناہون تقصیرات غلطی ہیں دی اللہ معاف کی یا اللہ پاک استا کور کی استا جماعت کی استا کتاب کی یا استا کتاب تی اللہ زمین لگ ونٹیم بولا کی اللہ دا منگا قبول کا اللہ زمین دا لگ ونٹیم قیامت پا زمین دی نیکے پتول کی راولا اللہ دا عبادت عظم تمام عبادتون اللہ پاک دریانا یا اللہ پاک دکلاوینا یا اللہ پاک بد نیتنا یا اللہ ٹول بچ کا یا اللہ ٹول عبادتوں نے زمین بچ کے یا اللہ پاکا شیطان زمین نیت خراب کی اللہ پاکا پہ ہر شی کی خراب آئی پہ ہر عبادت کی خراب آئی پہ ہر ذکر کی خراب آئی اللہ زمین دا جان او دا مال او دا اعمال او دا نیتون او دا شیطان نہ ہر قسم حفاظت زمین گو کا اللہ اللہ پاکا چاچی لاسونی وجد کردی سم مقصد ضرورت حجت تا پارا یا اللہ دا لاسونی جولو کر رضاعت خیر واچوا یا اللہ پاک زمین رضا شا تقصیرات غلطیانی گناہوں نے زمین معاف کا اللہ پا دے ملک کے امن و سلامتی راولا یا اللہ دے کرونا کم عذاب چلے اللہ منگ تیرا بچ کا ٹول عالم اسلام بچ کا خصوصاً زم پاکستان بچ کا اللہ پاک کم کافر چی مسلمان سر ظلم کی یا اللہ پاک دے مسلمانانو تا نقصان رسے اللہ دین و اسلام و قرآن تا نقصان رسے اللہ کو تا ہدایت ہو کا اللہ ہدایت دی اور تنیلی کرے اللہ پاک تا عالمی تا پوائے اللہ پاک تا خبرداری ہدایت دی والے نیلی کرے اللہ بے تباہ برباد کا اللہ بے نیست و نابود کا اللہ دزمکی مخت نوازگار کا اللہ پاکا
زمون د دې ملک حفاظت وکا د دې د یا الله د سرحداتو د دې د وسایلو د دې د انچی انچی حفاظت وکا الله الله پاکا دې کې جمعتونه دی الله دې کې مدرسې دی الله الله دې کې مرکزونه د دین دی الله الله دې کې علما دی تبلیغیان دی یا الله طالبان دی یا الله په دې ملک نیکان خلق دی الله دې ټول حفاظت وکا پوره دنیا ته اسلام پاکستان نور رسول الله الله پاک په دې ملک د دې قران قانون الله پاک دې لپاره لار جوړه کړه الله الله پاک سوک چې په دې لار کې رکاوټ دی الله هدایت ورته وکا الله کې هدایت دی ورنی لیکل الله به تباہ او برباد کا الله به نیست و نابود کا الله پاک زمدی ملک ته ادارو چې سمره دي کاغه فوج دی کاغه پولیس دی کاغه نور خیر خوای ادارې دي الله دې ټول حفاظت وکا الله پاک سوک چې دې ملک دشمنان دي الله دند دې کې بار دي پټ کې ښکار دي په هر جامه او په هر نوم کې چي دي په هر شکل کې چي دي الله پاکا زمون د دې ملک پاکستان دشمنان چې سمره دي الله تباہ او برباد کا الله نیست و نابود کا الله الله پاکا د يهوديان او قاديانيان او مرزايان او الله د کافر سمره سازشونه دي الله پاکستان او اهل پاکستان تر ټول بچکا الله زمون رضا شربنا تقبل منا.